बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू ऑनलाइन स्कूल BSN फर्स्ट सेमेस्टर और सब्जेक्ट है बायोकेमिस्ट्री पर देखिए हम यो टॉपिक को केमिकल फार्मूला दे बारे में बता सो क्लास 9 केमिस्ट्री की वीडियो खुस्ता सो दे कोर्स की दे लक्षण टच वर्कर ले केमिकल फार्मूला से तो जन भी पाओगे अवला खबरदार ची एलिमेंट्स तो एलिमेंट्स मंगा दे तो वायु पूरी दुनिया ची दा टोल जो मुसर दे एलिमेंट्स ना जोड़ा था टोटल 118 एलिमेंट्स थी मंगा वीली बाहर में बकी ची दे नेचुरली बाकी ची هغه انسان چې د خپل باندې د جوړ کړل دغه الیمنټ چې کله مونږه ریپرزینټ کوو یعنی مطلب څه دی کله چې مونږ د نشاندهي کوو نو دا مونږ په څه باندې ریپرزینټ کوو په سیمبل باندې لکه زه وایم چې سوډیم زموږ سره الیمنټ دی نو د دې سیمبل چې زه لیکم نه هغه زه لیکم Na لکه زه داسې لیکم Na کلورین زه وایم نو کلورین سیمبل چې زه دا لیکم نو دغه شان الیمنټ مونږه په سیمبل پرزینټ کوو خو کمپاوند چې زموږ سره دی نو د هغې ریپرزنټیشن لپاره یعنی د هغې د ظاهرولو لپاره چې دی هم څه پکار دی نو د هغې لپاره زموږ سره څه ده کیمیکل فارموله یاد ساتئ په کیمستري کې د کیمیکل فارموله ضرورت ولې راځي کیمیکل فارموله ضرورت ځکه راځي چې کوم کمپاوند دي هغه مونږه پرزنټ کړو په کیمیکل فارموله باندې اوس کمپاوند څه شی دی چې کله الیمنټس راغونډ شي نو هغه زموږ سره کمپاوند جوړوي لکه په دې کې دا ان چې د جدا الیمنټ دی Cl چې د جدا الیمنټ دی دا سوډیم دی دا کلورین دی نو دا دواړه راوځي شي دي څه جوړ کړل کمپاوند وایي چې کله موږ کیمیکل فارموله لیکو نو د هغې څه سټیپونه دي اونلی سټیپ څه دی وایي elements must be right close to each other کمپاوند لپاره موږ کیمیکل فارموله چې استعمالوو کمپاوند ماته تاسو ته وایي چې د څه نه جوړي د الیمنټس نه جوړي لکه تاسو سره یو کمپاوند دی سوډیم کلوراید NaCl نو اونلی رول څه دی چې کوم الیمنټ چې دي هغه به تاسو یو ځای لیکئ نو چې کوئی الیمنټ څه دي کوم یو ځای ولیکلی Na او Cl دا دواړه چې ما یو ځای ولیکل اونلی رول شو دویمه خبره پکې څه ده چې پازیټیو آین ویل بی پاسډ په دې دواړو کې چې په کمې باندې له پاسه پازیټیو چارج راځي هغه به همیشه اول لیکي لکه اوس په سوډیم باندې زموږ سره پازیټیو چارج راځي نو دا ما اول ولیکو نیگیټیو آین ویل بی سیکنډ او په کومه باندې نیگیټیو چارج راځي هغه به تو په دویم نمبر لیکي نو دلته کې کلورین دی دلته کې نیگیټیو چارج راغلی نو دا ما په دویم نمبر چې دی ولیکو نو اونلی رول دا دی پلس چارج په ولې راغلی پلس چارج په ځکه راغلی چې دی الکترون لاس کړی دی چې الکترون یې لاس کو د پروټون تعداد سیوا شو نو پروټون تعداد چې کله سیوا شو پروټون باندې پازیټیو چارج نو د پازیټیو چارج راغلی کلورین دی دلته به نیگیټیو چارج چې دی هغه سره راغلی د دې مطلب څه دی چې دی الکترون اغستی دی چې الکترون یې واغستو نو د پروټون نه د تعداد سیوا شو نو زموږ سره نیگیټیو چارج دی څخه راغلی اوس دویمه رول چې دی باکه ویلنسي ټکی راغلی ویلنسي موږ څه ته وایو یو اټم چې څونه الکترون لاس کوي څونه الکترون گین کوي دغه د موږ څه وایو دغه نمبر ته موږ څه وایو ویلنسي وایو نو دویمه خبره به څه چې ویلنسي will be on top right corner of its symbol چې کله یو الیمنٹ لا په کمپاوند کې یو الیمنٹ لا تاسو سیمبل لیکئ نو دغه سیمبل چې کوم ویلنسي دا هغه تاسو خې طرف ته لیکئ خو له پاسه لیکئ څنګه لیکئ کوی لکه زموږ سره دا یو الیمنٹ دی دا زموږ سره ټاپ دی دا زموږ سره باټم دی دا لیفټ سایډ دی دا رائټ سایډ دی ویلنسي به موږ رائټ سایډ ته لیکو له پاسه بس دا زموږ سره سوډیم دی اوس د ویلنسي چې هر سره هغه پر څه دلته کې لیکم نو څه کوی دا د ویلنسي زموږ سره ده 1 ده نو اوس ویلنسي به کوم چې لیکم خې طرف ته لیکم نو خې طرف کې د زموږ سره دا دی خو له پاسه لیکي له پاسه زموږ سره سره دی ان له پاسه نو دا زموږ سره دویمه رول شو چې ویلنسي به د الیمنٹ تاسو خې طرف ته لیکي خو له پاسه لیکي دویمه رول به دې موږ څه کو پاره کو درېمه رول د څه دی valency of ion should be brought to lower corner of other ion موږ دا وکړي چې کله دوه اټمونه تاسو لیکي مطلب دا چې دوه الیمنٹ تاسو لیکي بیا دا سیمبل لیکي په کمپاوند کې نو په دغه سیمبل ول له پاسه چارج سي دی راځي دغه چارج چې کله راځي نو دغه به موږ سو آی ماته وایو چې کله تاسو دوه الیمنٹ یو ځای ولیکي او دا غي چې کومه ویلنسي دی هغه تاسو له پاسه رائټ سایډ ته چې تاسو ولیکل سی وایي یو الیمنٹ ماده لیکل یو دا څه شو د دې ویلنسي موږ رائټ سایډ ته لیکل خو چې کله دې دوه سیمبل تاسو ولیکي په هغه له پاسه چارج نو پدې کې به تاسو څه چل کوئ دا کوم آین چې دا به یو بل سره ایکسچینج کوئ ایکسچینج کول مطلب څه دی لکه د کلورین سره دا 1 -1 دی نو دا -1 به تاسو دلته کې راولي سوډیم لا او د سوډیم سره دلته کې +1 دی نو دا به تاسو دلته کې راولي نو تاسو موږ سره سړي 1 دی 1 لیکل ته ضرورت نشته کپاره سره دلته کې 2 وي نو موږ دلته کې سوډیم سره سړي کو 2 کله سوډیم سره دلته کې 3 وي نو دا 3 موږ کلورین راوسته دلته کې موږ 3 دا زموږ سره 3 نمبر رول شو څلورم نمبر رول سره ویلنسي ار سیم کپاره سره ویلنسي زموږ سره یو شان لکه سوډیم او کلورین د دوی دواړو ویلنسي سره یو شان ده they will be upside down دا یې مطلب څه دی دوی به یو بل سره ختمي
and not written in chemical formula. په chemical formula کې چې دی دا به موږ بیا نه لیکو. دا زموږ سره څلورم نمبر رول دی. when valency are not same په دې کې valency زموږ سره سیم وه نو د هغې لیکلو ضرورت نشته. اوس فرض کړه valency یو شان نه وي لکه اوس زموږ سره دلته کې د کیلشیم valency زموږ سره څه ده 2 پلس ده او دلته کې زموږ سره د کلورین valency زموږ سره څه ده دا زموږ سره -1 ده. نو څه کوی دا 1 به زموږ سره دی راشي دی کلورین کیلشیم لا او دا 2 چې دی نو دا به زموږ سره راشي کلورین لا. نو اوس چې دا مونږ لیکو دا مونږ څنګه لیکو زه به ولیکم CA یعنی کیلشیم له مونږ سره واوستی دی 1 راوستی دی نو 1 لیکل ته ضرورت نشته دلته -1 دی دلته +1 شي. بیا زموږ سره کلورین دی نو کلورین له ما سره واوستی دی 2 راوستی دی نو دا 2 به زه دلته کې ولیکم زه به ولیکم کیلشیم کلوراید. نو دا زموږ سره کیمیکل فارموله شوه د کیمیکل کلوراید. پنځم نمبر څه دی چې combination of atom in ion is called radical. combination of atom in ion و زموږ سره اټمونه رايوځي شي آین چې کله زموږ سره رايوځي شي نو هغې ته بیا موږ څه وایو هغې ته موږ ریډیکل وایو. combination of atom in ion په آین کې چې کله اټمونه راغونډ شي نو هغې ته بیا موږ څه وایو هغې ته موږ ریډیکل وایو. لکه دا زموږ سره یو ریډیکل دی دا زموږ سره یو ریډیکل دی. اوس فرض کړه زه ریډیکل استعمالوم د هغې کیمیکل فارمولې لیکمه. فرض کړه زما سره چې دی الومینیم دی او بل زموږ سره سلفیټ دی. د الومینیم valency زموږ سره 3 پلس ده سلفیټ valency زموږ سره 2 ماینس ده. نو زه به څه جوړ کړم دا 2 به زه دلته کې راولم او دا 3 به زه دلته کې راولم. اوس به زه څه جوړ کړم د دې څه کوی ال به زه ولیکم یعنې الومینیم ما ولیکو الومینیم له ما څه شی راوستی الومینیم له ما 2 راوستی 2 به ولیکم ټیک شو. SO4 به زه په خپل ځای ولیکم SO4 خو دې سلفیټ له ما د الومینیم د څه شی وړلی ما له 3 وړلی نو دا 3 به زه څه چل کوم آیا دا 3 به زه د دې 4 سره پلس کوم آیا که دا 3 به زه دې سره ملټیپلای کوم. د دې سره موږ دا چل کوو یاد ساتئ چې دا موږ بریکټ کې بند کوو او دا کم 3 چې موږ کله سلفیټ له راولو نو دا موږ په دې ځای کې چې لګوو. نو په دې طریقه باندې موږ کیمیکل فارموله چې دی هغه لیکو. که نه پوه شوي دا لیکچر چې دی دا سره کوي چې تاسو چې دی مزید په تفصیل باندې چې دی تاسو پوه شئ سکرین شاټ هم ځان سره والئ پریکټس پې وکړئ دې په لیکلو کوم سټیپونه چې ما تاسو ته ووایي. بیا په دې پسې بایوکیمسټري کې چې بل کوم لیکچر دی انشاءالله تاسو ته بیا وکړم. تھینک یو ډېر